د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون وايي دوی به د شکایتونو څېړنه په ټاکلې نیټه بشپړه کړي. د دغه کمیسیون غړو یکشنبه په یو خبري غونډه کې وویل چې د دولت سازو همپالنې ټاکنیزو ډلو زرګونه شکایتونه معتبر ګڼل شوي دي او ټولو ته به رسیدګي کېږي. د دې کمیسیون د مشر په خبره دوی هڅه کوي خپلې چارې په ټاکلې موده کې پای ته ورسوي او ټولو شکایتونو ته په سمه او شفافه توګه رسیدګي وکړي. رسیدگی به تمام شکایت های انتخاباتی ثبت شده در سراسر کشور در 34 دفتر ولایتی کمیسیون مستقل شکایت انتخاباتی به شدت جریان دارد و حتی در برخی ولایات کار تصمیم گیری روی قضایای ثبت شده آغاز شده است. اعضای رهبری کمیسیون شکایات و کارمندان دانشگاه با تلاش شبانه روزی متحد به رسیدگی به تمام قضایای ثبت شده انتخاباتی در میاد قانونی آن می باشند. شکایتونو کمیسیون ده غراز ویلی چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون سره په تماس کې دي او دواړه لوري به د شکایتونو په څېړنه کې له یو بل سره همکاري کوي. زهرا بیان شینواری وايي 15,500 شکایتونه د ثبات او همپالنې ډلې، 3,211 د سولې او عدالت ټیم او 3,302 د دولت جوړونکي او یو شکایت د امنیت او عدالت ډلې ثبت کړي. نوموړي زیاته کړي چې د ټاکنو کمیسیون او شکایتونو کمیسیون ترمنځ اړیکې ښې دي، ولې ځینې وخت د معلوماتو په ورکړه کې ځنډ راځي. رابطه با همکاری میکنن، اما بعضی وقتا به خاطر امی مسئله یوزر و یک مسئله دیگه، مثلا بعضی معلومات های در ملوکه که ما خواستیم، یک کم سالنگاری یک روز دو روز و طرف میشه، اما در کل رابطه ما با کمیسیون انتخابات بسیار خوب است، رابطه ما خوب بد نیست. در شکایات و کمیسیون در زین و مرکزون و در رای و بیاشمیره نه هم یاد اکره او په خبره یې پر هغو مرکزونو چې شکایتونه ثبت شوي دوی به یې رای بیاشمیري او خپله پریکړه به په شفافه او بېطرفه توګه له خلکو او ټاکنو خپلواک کمیسیون سره شریکوي. موږ ته مهم عدالت دی چې باید موږ عدالت تامین کړو. بله، حجم چې د هغو شکایتو د هغو ولایتو ډېرې ممکن یو ورځ دوه ورځې اخوا وخوځېږي، اما موږ نهایي کوششونه زموږ همکاران موږ ټول تمام هغه په اختیار کې ورکړي دي، دغه کوم اسناد هغه چې دوی ته په درد خوري، یا مثلا د کمیسیون انتخابات نه مثلا هغه یوزر شیان چې دوی غوښتي دي، نهایي کوشش مو کړی چې په موږ وخت باندې خلاص شي. نو دا یو ورځ دوه ورځ که هغه خوا کېږي، دا خو معلوم ده چې شکایتونه چې ډېر اوسېږي، بیا که موږ دقت پرې ونه کړو، سرعت وکړو، بیا نو دا خپله هغه خپل عدالت له لاسه ورکوي، یعنی موږ عدالت نه دی تامین کړی. دې خاطر یو ورځ دوه ورځ دخوا خوا کېدای شي. د انتخاباتي شکایتونو کمیسیون منشي محمد قاسم الیاسی وویل چې په جوزجان ولایت کې د ثبت شوو شکایتونو په اړه فیصله شوې ده او د یکشنبه ورځې تر پایه به د پنجشیر، پروان او بادغیس ولایتي دفترونو هم د شکایتونو په اړه خپله فیصله وکړي. حدود 4 تا 5 ولایت دیگر هم امروز تا شب را فیصلهاش نهایی میشه، مثل پروان و پنجشیر و بادغیس، اینا از نمونه هایی هستند و جوزجان هم که درست تمام شده. امروز تا شب را احتمال از این وجود دارد 6 ولایت کار خود را خلاص کنند بخیر. د انتخاباتي شکایتونو کمیسیون د طرزالعمل په اساس د شکایتونو له ډلبندۍ وروسته د دغو شکایتونو د څېړنې دقیق ارزونې په اړه یې د فیصلې کولو، ابلاغولو او د فیصلې د تطبیقولو پړاوونه دي. د شکایتونو کمیسیون د معلوماتو په اساس د جمهوري ریاست د انتخاباتو د ابتدایي نتایجو په اړه څه باندې 14,500 شکایتونه ثبت شوي دي. خو د شکایتونو کمیسیون تازه موندنې ښایي چې له دې شمېرې 2,500 اتاویایي مستنده شکایتونه دي.